وبو ولا کوهی د یو وخت خبره ده. په یو کلی کې دوه قسمه خلق وو، یو توک غریبان وو او بل توک امیر وو. کوم چې غریبان وو هغه یو سایډ ته وو او امیر خلق بل سایډ ته وو. اره خانا، زما خو دغو خلکو ته دماغ خراب دی. دوی ولې زمونږ کلي ته راتلو؟ هر وخت مونږ ته په سپک نظر ګوري. مونږ چرته انسانان نه یو چې دوی مونږ ته په سپک نظر کسي. کملو، څنګه چې ستا حال د دغه رقم زما هم دی، پته نشته چې زما پلار نیکه څه غلطي کړې ده چې مونږ ته دغه هغه سزا میلاویږي او دغو بلخانو کې اوسیږو. خانا، بلخانی نه، تباهي تباهي. زمونږ د پلار نیکه غلطي سزا مونږ ته میلاویږي. دی ته هم نه یې خپه چې سزا مونږ ته میلاویږي؟ خپه دی ته یم چې کلي کې یو کوهي د هغه هم وړوکه دی. کملو، زمونږ یو کوهي ده د اوبو دپاره. د هغه کلي والا دوه غټ غټ کویان دي. که اوبو مسله راځي نو صرف مونږ ته به راځي، هغوی ته به څه مسله راشي. که یو کوهي وچي نو بل خیشته دی. خانه، خدای دې نه کړي که چرته زمونږ کوهي وچ شو نو مونږ خو به تندې نه مړه شو، ځکه چې زمونږ خو یقین نه راځي چې هغه کلي والا مونږ ته اوبه راکړي. کملو، دغه خبرې پرېږده، راځه چې کوهي نه اوبه واخلو، ځکه چې زمونږ کور کې اوبه نشته دي. بیا خان او کملو اوبه کوهي نه راخلي، خو کوهي کې اوبه نه وي. دې لیدو سره دوه ډېر پریشانه شي چې کوهي کې اوبه نشته. انا غرق شولم کملو، اوبه نشته دي. مونږ خو ګپ لګولو، دا خو رښتیا اوبه لاړلې. اوس په څه کوو؟ غرق شولو، زمونږ خو اوبو ته ډېر زیات ضرورت دی. خانه، ستا ضرورت دی لکه زما ضرورت نه دی. که هغه د امیرو خلکو کوهي ته ورشو، هغوی خو به مونږ ته اوبه نه کړي. راستا څه خیال دی چې اوبه به راکړي او که نه؟ یار، اوبو دپاره بل ځای ته څو، خو هلته کې نه ځو. هغوی به مونږ ته اوبه هم نه کړي او ځان به هم بېزته کړو، که څنګه؟ نه دی کې د ځان بېزتۍ څه خبره دی. راځه ورځو، مونږ ته د اوبو ضرورت دی. که اوبه یې کولې نو رابې وړو، که اوبه یې نه کولې نو مونږ به تر نه راځو. خان او کملو دواړه د اها کوهي د پاره روان شي، کوم چې د امیرو خلکو وو. هلته کې چې لاړ شي نو مهکې ورته ګجر ولاړ وي. اسفل ګورو، دلته کې څه کوې؟ څوک یې او کومه نه راغلې؟ که سوال د پاره راغلې نو واپس لاړ شه، ځکه څه ګراني ده ګراني. اره، مونږ سوالګري نه یو، مونږ د دې کلیواله یو. اوبو د پاره راغلي یو، زمونږ اوبو ته لږ ضرورت دی. څه تاسو د دې کلي والی؟ ما خو بوسه پورې تاسو دلته کې نه یې لیدلې، نو بیا څنګه د دې کلي؟ وروره، مونږ د کلي د بل سایډ والی، کوم ځای کې چې جونګړې دي. زمونږ کلي کې اوبه وچه شوله، اوبه وړلې دپاره مونږ دلته کې راغلي یو. ښه نو تاسو مطلب د جونګړو کې پاتې کېږو غریبانو؟ نه، چې اوبه دې ځای نه وړې نو مونږ بې کوم ځای نه راوړو. دې ځای نه خپې سپکوې، اوبه موبه نشته دې ځای. وروره، مونږ دې ځای نه یو یو بلټې اوبه وړو، دې نه زیاتې نه وړو. ډېر زیات ضرورت ده اوبه. گجر خان او کملو ته اوبه نه کی ور، هغه نه یې ولېږي. خان مخکې لاړ شي، هلته کې یو بل کوهي وي. ای د غریبانو کلی والا، تاسو دلته کې څه کوئ؟ که پته درته نشته دی چې دلته کې امیرو نه علاوه څوک پانه کېږه دي؟ سلطان وروره، ته خو مونږ پېژندې چې زمونږ کلي کې وړوکه شان کوهي ده، هغه وچ ولو. اوس د اوبو ډېر زیات ضرورت دی، دغه نه اوبه وړو. نه، چې د اوبو ضرورت ته درته، ځان ته بل کوهي وباسئ چې تاسو زمونږ کلي ته راغلئ. دې ځای نه په وخت وځئ، ورنه ټول کلي والا درپسې خبرومه. سلطانه، دا ته څنګه خبرې کوې؟ دا خو مجبوري ده، په هر چا باندې راځي. خدای پاک به درسره د دې ضرور حساب کوي. اوس خو به مونږ لاړ شو. ای خانا، نور ځان مه سپکوه. راځه ځو دې کلي نه. دا سپک کې او سپک به وي، د هغه غره والا کوهي ته ځو، هغه نه اوبه راوړو. نه کوملو، ما خو تاته اول وویل چې اوبه دپاره دې کلي ته نه ځو، ځکه چې دلته به مونږ ته الټا بېزتي میلاویږي. اوس چې هغه غره کوهي ته ځو نو هلته کې یو سایډ نه درې ګنټې پیدل مزل دی. خانا، که درې ګنټې مزل وي او که څلور، خو اوبه به راوړو. که اوبه کور کې نه وي نو ژوند به څنګه تېرېږي؟ اوس مجبوري دی، مجبوري په هر چا راځي. بیا خان او کملو دواړه کلینا روان شي. مالدارو خلکو کې هیڅوک اوبه نه کی ور. بیا درې ساعته بعد خان او کملو د غره سر ته لاړ شي، هلته کې د اوبو غټ کوهي وي. اره وا خانا، دا څومره غټ کوهي دی؟ که داسې کوهي زمونږ کلي کې وا نو زمونږ خو به مزې وي او تکلیف نه به بچو. کملو، کوهي خشته دی، خو دې ځای نه څه اوبه وړې نه طبیعي ده. طبیعي ځکه چې تش راتلو باندې زما کولمې ووتې. اره، تاسو لکه ډېر لرې ځای نه راغلي. ما ته خو ښکاري چې تاسو ته د اوبو ډېر زیات ضرورت دی، ځکه خو تاسو دومره پیدل مزل کړی دی. اره وا، ته خبرې هم کوې شي؟ ته کوهي یا پیرې؟ ځکه چې کوهي خبرې نه شي کوې.
زه یو جدوی کوهیم تاسو چې څومره اوبه وړی در سره یوسئ ټیک دی؟ مونږ خو اوبو پسې راغلی چې اوبه یوسو. زمونږ کلي کې کوهي و خو هغه وشولو، هغه کې اوبه نشته دی د وجې دلته کې راغلو. نه، چې ستاسو کلي کې کوهي وشولو بل کوهي نشته دی چې تاسو ورنه اوبه یوسئ او دې تکلیف نه خلاصئ. او کوهی صاحب، زمونږ کلی کې درې کویان دي. یو کوهی د غریبانو دی او دوه مالدارو سره دي. خو مالداري چاته اوبه نه ورکوي، دا د خدای تبا کی. تاسو فکر مه کوئ، زه تاسو سره ځم ځکه چې زه تلی شم. ستاسو ټول کلیواله غریبانو خلکو ته به اوبه زه ورکوم. زه څه کوهی صاحب، ته مونږ سره ځې، دا خو به دې په مونږ باندې ډېر احسان وي. راځه چې لاړ شو، خلکو ته د اوبو ضرورت دی. اوبه بیا خان او کومالو سره کوهی روان شي. درې ساعته بعد کوهی خان او کومالو کلی ته راشي. د کلیوالا چې کوهی وګوري نو ډېر حیرانه وي. بیا خلک کوهی نه اوبه په وړلې کې او مسله یې حل شي. وخت تېرېدو سره ګرمي موسم شروع شي. کوم سایډ ته چې مالداري خلک وو د هغوی دواړه کویان وچ شي، یعنی اوبه ورکې ختمې شي. د کلیوالا ډېر پریشانه وو. سلطان استاسو کو هی هم لکا وچ شو ده، زکه خو ته دلته کې راغلی خو دا کو هی هم سار خوړاله ده. او ګجره، زمونږ کو هی هم وچ شو ده، اوس دې ته پریشان یم چې اوبه کومه نکو. سلطان د کلی هغه سایډ کې چې کوم کو هی ده هغه کې اوسه پورې اوبه شته دي. زه خو وایم چې هلته کې به ورشو او اوبه و ورنه راوړو. ګجره، د هغو اوبو بره کې ما ته مخکې نه پته دی، خو مونږ ته به هغوی اوبه را نه کړي ځکه چې یو وارې ما هم هغوی ته اوبه نه یو ورکړي. اوس هغه مجبوري په مونږ باندې راغله. ته فکر مه کوه، اوبه ما هم نه وي ورکړي. الله دې خیر وکړي. آتا اورېدلی نه دی د غریب زړه مالداري نه سخي وي. رضا اوس په ورشو. ګجره، تا کې هم شرم نشته دی، رضا ورځو چې اوبه راکوي او که نه. بیا ګجر او سلطان د اوبو د پاره ورشي. مهکې ورته کوملو او خان ولاړ وي. اوی هوی، بی شرمو څه کوې؟ اوبو پسې راغلی، تاسو کې لږ شرم هم نشته دی چې تاسو زمونږ کلي نه اوبه وړئ؟ کمالو، دا څه شرم دی؟ کې د شرم څه خبره ده؟ اوبو وړو، د اوبو ضرورت دی. واجی وا، د اوبو ضرورت دی، اوبو ضرورت. نه، چې مونږ او خان دې راغلي وو هغه مونږ ته ضرورت نه و. و چې تاسو باندې مجبوري راغله نو د اوبو ته بې شرمه غوندې راخلاص یې. کمالو، هسې نه زمونږ بېزتي مه کوه. که اوبه راکوي ټیک ده، که نه خدای شته دی. څنګه چې ستاسو مجبوري هلکه، داسې به زمونږ مجبوري هم غل شي. مونږ تاسو ته اوبه درکوو، خو یوه خبره یاد لرئ، کله چې یو مسلمان ته د سیز ضرورت وي، که تاسو سره هغه سیز موجود وي نو مرسته ورسره ضروري کوه. خانه، مونږ او بیا داسې نه کوو. مونږ ته سبق میلاو شو، هر کله چې د چا مجبوري وي هغه سره مدد کول پکار دي، ځکه چې دا وخت په هر چا راتلی شي. دوستانو، دې ویډیو نه مونږ ته دغه سبق میلاویږي. مونږ ته پکار دی چې د چا مجبوري نه غلطه پیدا ونه خلو او هغه سره به مرسته وکړو که زمونږ وس کې وي. ځکه چې که ژوند وي نو سکون، خوشحالۍ، مصیبتونه، پریشانۍ او تکلیفونه به راځي. الله دې ټول مسلمانانو ته خوشحالي د دواړو جهانو نصیب کړي. بس دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.